الله ورسوله إن كنتم مؤمنين صدق الله العظيم. سورة انفال شروع کو. انفال د نفل جمع ده، زیاتی شي ته وایي. زیاته یعنی د مقصد نه چې زیاتی یو شی راشي، لکه نوافل عبادات د فرضونه علاوه چې دا کوم سنن دي او مستحبات دي دغه ته موږ نوافل وایو. دا په فرض باندې علاوه او زائد دي. په دې وجه نه نوسی ته هم نافله ټکې ویلی شوی دی، و یعقوب نافله زوی دی هغه مقصد، او بیا د زوی نه سړي له الله نوسی ورکي، نو دغه هغه نفل دکې دی. نو دلته نفل او نفل دا زیاتی شي. نو د جهاد مقصد د الله د دین سربلندي ده، او د جهاد مقصد د کفر زوال له، او دا د هغې په نتیجه کې چې کوم مالونه او دولتونه راشي ازیاتي شی دی، هغه انفال دي. نو دغه انفالو په باره کې چې کله فتح دغه د بدر غزا وشوه او اختتام ته ورسېده او کامیابۍ سره وشوه، او 80 تنه کفار صنادید قریش ووجلی شو، او 80 تنه په قید کې راوستی شو، او مالونه دولتونه ترې نه پاتې شو، او نور وتښتېدل. نو دغه تقسیم خبره ړومبی جهادو، ړومبی امداد د الله د مؤمنانو وکړو، میدان وګټلی شو، نوی مال راغی. اوس دا الله رب العزت د پیغمبر خدا او د هغه د امت لپاره دغه د کفارو نه چې په زور باندې کومې ځمکې پټي او مالونه او دولتونه واخیستی شي، نو دغې ته نفل وایي یا یې ته غنیمت وایي. نو هغه د هغې د تقسیم مسله راله. نو نوجوانانو ویلې چې جهاد خو موږ کړی دی، تورې خو موږ چلولي دي. مشرانو ویل چې موږ ستاسو شاته ناست وو د جنډو خواته، او چې تاسو کله لږ غوندې ستاسو خوښ ښویدلی، نو موږ ته به هم رامنډې کوله، موږ به ستاسو دفاع کوله، موږ ستاسو د دفاع دپاره شاته ناست. نو نوجوانانو ویل زمونږ حصه ده، دا به بس په موږ باندې تقسیمیږي. بوډاګانو او مشرانو ورته ویل چې باقاعده زمونږ در سره پکې برخه ده. دی په دې کې چیړ وشو. الله رب العزت سوره انفال نازل کړ، او د غنیمت او د نوافلو حق د مجاهدینو نه واخیسته. د نوجوانانو ته ویل تاسو په کلار کې نه، بوډاګانو ته ویل تاسو په کلار کې نه. د دې اختیار د الله پیغمبر ته دی، د الله پیغمبر به دا تقسیمي. د الله پیغمبر ولګېده او په ټولو باندې علی السویه تقسیم کړو، یو شان لکانو بوډاګانو، حتی چې کوم کسان په د هجرت د حبشې نه راورسېدل، نبي اکرم هغې له هم پکې برخې ورکړې، هغې له هم پکې حصه ورکړې. کم کس نبي علیه السلام پرېښی او په یو مقصد یې پرېښی و، هغه دپاره هم پکې حصه مقرر شوه. نو دې وجې نه دا سوره انفال مدني دی. د دې تعلق چې کوم دی نو د مدني زندګۍ سره ځکه دی چې دا د غزوه بدر په اختتام کې نازل شوی دی. چې کوم کله غزوه بدر سر ته ورسېدله، نو دا صورت نازل شو. نو غزوه بدر خو 2م کال د هجرت باندې وه، 2م کال د هجرت رسول و چې دا معرکه د بدر مخې ته راغله. اوس د دې صورت چونکې مدني صورت دی، نو د اهداف او موضوعات هم هغه دي کوم چې د مدني صورتونو دي. د دې وجې نه دا صورت عام طور سره تشریعي احکامو طرف ته توجه ورکوي، او خاص کر هغه تشریعي احکامو چې د هغې تعلق د جهاد او د غزواتو سره دی، هغې سره دی، هغې طرف ته پوره زور ورکوي. بسم الله الرحمن الرحیم. یسألونک عن الانفال، تپوس کوي پیغمبر آتانا
د غنیمتونو په باره کې چې دا نوجوانانو ویلي زمونږ حق دی او مشرانو ویلي زمونږ در سره پکې حق دی. نو جواب راغی قل الانفال لله والرسول، ووایا پیغمبره انفال او غنیمتونه د دې واک د الله دی او والرسول او د رسول د الله دی. دا ذکر د الله ورسره تشریفا وشو، تعظیما وشو. د الله واک د دې د الله دی او د الله نماینده رسول الله دی. نو په حقیقت کې دا واک د رسول الله دی. دا معنا شو فاتقوا الله، خدای نه ویریږئ په هر معامله کې، خدای نه ویریږئ. او اصلحوا ذات بینکم، درست کوئ خپل منځ. د غنیمتونو د وجې نه اختلافات مه پیدا کوئ، جګړې مه پیدا کوئ، ډله بازۍ مه پیدا کوئ. واصلحوا ذات بینکم، ټیک کوئ خپل بین. ذات زائد دی دلته، یعنی ټیک کوئ خپل حالت لرا او ټیک کوئ خپل بین لرا. او که څه رخنه پیدا شوې ده دا لرې کوي منځه. او اطیعوا الله ورسوله، ومنئ د الله او د رسول خدای خبرې ومنئ او د الله د رسول خبرې ومنئ. ان کنتم مؤمنین، که مؤمنان یئ. د ایمان تقاضا دا ده چې سړی به د الله او د الله د رسول تابعداري کوي، د الله او د رسول د خبرو به پابندي کوي. دا د ایمان تقاضا ده. اوس الله رب العزت د مؤمنان شان واضح کوي او مختلف نداعات په دې صورت کې د مؤمنانو سره الله تعالی مؤمنان مخاطب کوي او خبر ورسره کوي. داسې انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم آياته زادتهم ایمانا وعلى ربهم يتوكلون. انما المؤمنون خامخا مؤمنان چې دي، انما په معنا د مو د الا د ادوات د حصر نه دي. یعنی مل مؤمنون الا اولئک الموصوفون بتلك الصفات. مؤمنان نشي صادره مگر دغه خلق چې په دې صفاتونو باندې چې کوم قرآن ذکر کوي، دغه مؤمنان دي فقط. انما المؤمنون خامخا مؤمنان کامل چې دي هغه کسان دي اذا ذکر الله، کله چې الله ذکر شي، وجلت قلوبهم، نو یریږي او رفیږي زړونه یری د الله نه، لونه یې وړی چې داسې د الله تذکره وشي. واذا تلیت علیهم آیاته، کله چې ولستی شي په دې باندې آیاتونه د الله، زادتهم ایمانا، زیاتی دوی لره ایمان. وعلى ربهم يتوکلون، او خالص په خپل رب باندې د دوی اعتماد کوي. خالص په خپل رب باندې دوی اعتماد. نو ایمان زیاتیږي او ایمان کمیږي. دا ځان له یو مسله ده چې کله تاسو ته استاد بخاری وایي، نو د بخاری په سر کې امام بخاری رحمت الله علیه چې کوم باب ایښی دی، باب فیما، دا باب دی ثابت پدې کې چې ایمان زیاتیږي او کمیږي، باب ایښی دی. او بیا په هغې باندې اته دلایل امام بخاری د قرآن آیاتونه او احادیث رسولی پیش کړي دي. او د دې وجې نه چې د امام بخاری خپل رائے بلکې د محدثینو رائے دا ده چې ایمان زیاتیږي او ایمان کمیږي. د فقهاو، بیا د فقهاو د سردار امام ابو حنیفه رحمه الله دا مسلک دی چې اصل ایمان نه زیاتیږي او نه کمیږي. اصل ایمان چې څه ته وایي، او د ایمان ثمرات زیاتیږي، د ایمان فیدی زیاتیږي او د ایمان فیدی کمیږي. د دې وجې نه د دواړو طرفونو د فقهاو د طرف هم بېشماره احادیث او بېشماره آیتونه په دې باندې پېښ شوي، او دا یو تقابلي مطالعه ده د دواړو په منځ کې. خو د دې محاکمه بیا همدقه شوې ده
چې دا د امام بخاری او د امام ابو حنیفه چې دا کومه خبره راغلې ده دا نزاعي لفظي ده. نزاعي لفظي دې ته وایي چې ته زما په خبره ځان نه پوهېږې او زه ستا په خبره ځان نه پوه کوم، په حقیقت کې زما او ستا خبره یې وایي. معنا دا شوه چې که د اصل ایمان خبره شي، د اصل ایمان، نو اصل ایمان ابو حنیفه وایي او فقها وایي دې کې زیاتې او کمې نه راځي. نو په اصل ایمان کې امام بخاری او محدثین هم وایي چې زیاتې کمې نه راځي، او د ایمان په ثمراتو کې زیاتې او کمې دا امام ابو حنیفه هم مني او دا امام بخاری هم مني. د دې وجې نه دا نزاعي لفظي دا ډېر اوږد بحث و، ما تاسو دا کو دې کې بیا منطقي طور باندې خلک کوي ایمان مرکب دی او که بسیط دی، او چې مرکب دی څونه اجزاو نه مرکب دی، څنګه مرکب دی، دا ځان له اوږده لینډ دی. پخوا به محدثین چې وو هغوی به خپلو شاګردانو ته ویلو په دې کې به زمونږ پرچې به په دې کې راتلې باقاعده چې ایمان بسیط دی او که ایمان مرکب دی. نو دا یا ته هم امام بخاري پیش کړی و کوم چې ستاسو مخې ته ما د هغوی دا تشریح تاسو ته د زیاتي او د کمي وکړله. الذین یقیمون الصلاة، مؤمنان کامل هغه کسان دي چې ادرئ مانځه لره. مونځ ادرئ معنا دا ده مونځ په هغه طریقه کوي څنګه چې د مونځ د کولو طریقه ده. دلته اقامت الصلاة ووایو، اداء الصلاة ونوایو، موږ عام طور سره ادا کوو او مطالبه زموږ نه د اقامت الصلاة ده. او د اقامت الصلاة معنا دا ده چې د مونځ فرایض، واجباتو، سنن، مستحباتو دا ټول په ځای باندې راوړلو، قومه په ځای کولو، جلسه په ځای کولو، قیام په ځای کولو او قاعده په ځای کول، او بیا د خشوع او د خضوع سره دا الفاظ لوستل او د سوچ او د فکر سره دا مونځ کول، دا دی اقامت الصلاة. تکسی څنګه چې قرآن کې الله تعالی پیغمبران ته وایي ان اقیموا الدین، دین به قائموئ، دین به قائموئ. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا عبدالله بن مسعود صحابه صفت کړی دی او اوږد حدیث دی او ډېر اعلی ترین صفت دی او د هغې صحابه د هغې لایق دي که نه، چې عبدالله بن مسعود وایي چې ابرها قلوبا، ډېر د نیکو زړونو خاوندانو صحابه کرام، ابرها قلوبا، د نیکو زړونو خاوندانو په دې امت او واعمقها علما، ډېر د جوور علم خاوندان. خدای پاک هغوی ته د پیغمبر په ملګرتیا کې او د قرآن په ملګرتیا کې زبردست علم ورکړ، د لوی علم خاوندان. او واقلها تکلفا، او په امت کې ډېر بې تکلفه خلک، که هر څنګه جامې به ملاو شي او که هر څنګه خوراک به ملاو شو، بس هغه استعماله بې تکلفه خلکو صحابه کرام. او په آخر کې وایي عبدالله بن مسعود چې اختارهم الله لصحبة نبیه ولاقامة دینه، دا جماعت د صحابه الله د پیغمبر د مرګرتیا لپاره په قوم په مخلوق کې چون کړو، لکه موږ چې پخوا وږي چونول د کرلو لپاره دلې چې به سپینه کړله او اوچ به شو، نو بیا به پکې موږ د کر دپاره وږي ټولول، نه ته به یې چونول ویل. نو دا الله رب العزت د پیغمبر د مرګرتیا لپاره په دې خلکو کې چون کړي ولاقامة دینه، او د الله د دین د قایمولو لپاره الله چون کړي. د صحابو قیام د سره پاره شوی دی، د اقامت الدین د پاره شوی دی. او دا خبره هغه ځای کې کړې ده چې درته وایم چې په دې مړو پسې روان شئ، فإن الحي لا تؤمن عليه الفتنه. په ژوندي باندې د دې خبرې بروسه نشته چې نن به ټیک او سبا به خراب شوی، نن به مؤمن او سبا به کافر شوی. نو درته وایم چې په دې مړو پسې روان شوی، بیا وایي هغه دا کو تعوب مړي نه وایم، اولئک اصحاب محمد صلی الله علیه وسلم، د پیغمبر خان مرګري اموات یادومه، هغې پسې شئ، د هغې طریقې خپلې کوي، د هغې لار خپله کوي. کامیابي که غواړئ دنیا و آخرت کې د دې خلکو په لار کې ده. داسې ځکه و فرمایل
داسې الذین اغا مومنان کسان دي کاملا چې ودرې مونږ څنګه چې کول داسې مونږ ادا کوي څنګه چې دا ادا کول حکم دی ومما رزقناهم ينفقون او ځنې د هغې مال نه چې مونږ ورکړي خرچ کوي په لارو د خیر کې مونږ چې څه ورکړي ټول الله نه غواړي من ما کې دا من د تبعیض دپاره دی بعضې ځکه ترجمه ما وکړه بعضې د هغې نه چې مونږ دوی له ورکړي دي خرچ کوي په لارو د خیر کې د لارې د خیر وګوره چې د کوم څیز نه اسلام ته ترقي ملاویږي مسلمان قوم ته ترقي ملاویږي دقه د خیر لار ده بس پای کې ورکوه اولئک هم المؤمنون حقا دا کسان موصوف په دې صفتونو اولئک دا اسم اشاره ده په دې کې اشاره یوازې صفاتو ته نه یوازې اشخاصو ته نه بلکې اشخاص موصوف بالصفاتو ته اولئک هم المؤمنون دا کسان موصوف په دې صفتونو هم دا مؤمنان دي په رښتیا لهم درجات عند ربهم دوی دپاره لوړې لوړې درجې دي په نزد رب د دوی باندې ومغفرة او بخشش دی ورزق کریم او بهترینا روزي ده رزق کریم چې ذکر وشي د دې نه مراد د جنت هغه رزق او بیا الله رب العزت پیغمبر ته وایي کما اخرجک ربک من بیتک بالحق وان فريقا من المؤمنین لکارهون یجادلونک فی الحق بعدما تبین کأنما یساقون الى الموت وهم ینظرون نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا جبریل راغے او ورته ویلي چې د الله پیغمبره ابو سفیان زوی د حرب د شام نه قافله را روانه کړې ده د قریشو او ډېر لوی ساز و سامان او ډېر لوی مال او دولت پکې را بار دی او مشري د ابو سفیان زوی د حرب په لاس کې ته ځان سره یو چند ملګري والا او دا د دې قریشیانو دا لاس تاو کوي دا دیواله ځکه چې هلته صحابو کورونه د صحابو مالونه هر شی په هغې هلته قبضه کړی دا قافله ته قبضه کوي نبی علیہ السلام ادنا نوټس باندې یو اعلان وکړو او 313 مجاهدین مرګري برابر شو او پیغمبر خدا روان شو خو نبی علیہ السلام ته الله دا خبره کړې وه چې پیغمبر دو شی نه تعالی بلاس کې بدر کوم یو د دوه بدر کوم یا بدل عیر در کوم قافله بس تالاس کې راشي او یا بدل نفیر در کوم د دې د دفاع دپاره به قریشیان فوج رالیږي فوج به تاله در کوم دا خبره شوه نو نبی علیه الصلاة والسلام چې کله بدر ته ورسید دا 150 کیلومیټر د مدینې نه بهر دی زه تړی یم ورته په خپله باندې 150 کیلومیټر بهر ځای دی نو چې هلته نبي علیه السلام ورسېده نو دا خبر راغی چې ابو سفیان زوی د حرب هغه کما معتاده لار چې وه هغه لارې پریښې ده او د سمندر غاړې ته وتېدې د سمندر په غاړه باندې مکې ته تاو شو خو د دې نه مخکې په یو تیز رفتار اس باندې مکې ته سړی ولېږه او ابو جهل چې کوم د کفارو رئیس و هغه خبر که چې دقسې محمد او د هغه ملګري موږ ته په لار کې کیني او موږ نه قافله قبضه کوي تاسو د خپلې قابلې ادراک وکئ او د هغې دفاع وکئ تاسو نو ابو جهل اعلان وکړو 1000 جرار فوج ساز شو او را روان شو اوس دلته قافله د سیند په غاړه باندې لاندې ووته او دلته مخامخ بدر ته چې کوم دی نو د کفارو فوج را ورسېده نبی کریم صلی الله علیه وسلم ملګرو ته وایي چې قافله زمونږ د لاس نه ووته او ابو جهل د ملګرو سره دی راغی د انصارو د مدینې سره دا
دا لوزنامه وه چې تا پسې مدینې ته دشمن راشي نو موږ به دفاع کوو، او دا لوزنامه کې نه وه چې موږ به تا سره په دشمن پسې بار ته هم ځو. نو نبی علیہ السلام تقریر وکړي، نو بیا یو مهاجر پاسي صحابي او هغه وایي چې یا رسول الله بس چې ته څه وایې هغه به کوو. بیا نبی علیہ السلام دا کوي. بیا انصاری مدینہ پوه شو. سعد بن عباده رضی الله تعالی عنه ویلي چې نبی علیہ السلام که ته څه منګه که څه اراده کې دا خبره ته منګه ته کې منګه پوه شو په دې باندې، خو موږ خو د موسی علیہ السلام د مرګرو په شانتي نه یو چې تا ته وایو چې فذهب انت وربک فقاتلا انا هاهنا قاعدون. موږ خو هغسې نه یو، موږ درته وایو مخکې شو موږ به در سره یو. سعد ابن معاذ رضی الله پاسېده او ویل چې یا رسول الله بس خبرې پرېږدئ، سر بنا ببرکت الله، موږ د خدای په برکت روان کړه چې ورځو په دشمن باندې. دا خبره د سعد د خبرې نبی کریم حدیث کې راځي ډېر زیات خوشحاله شو او وی فرمایل چې سیرو ببرکت الله، زی د الله په برکت باندې ورځئ. بس معرکې ته خبره ساده شو. دا شپه ده سبا د جنگ دپاره فراهم کیږي. علی رضی الله تعالی عنه وی موږ ټول اوده صرف نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو غم ټول دغه په سر او انصارو له داسې یو سپرګی ساز کړی و او د هغې نه چاپېره پنام نعیم ته او کړی وه او بکر صدیق په هغې باندې به ولاړ او ټوله شپه دا لاسونه یې الله تعالی سې اوږده کړه او ویل چې ای الله دا یو موټی خلق دی، که دا دې نن د بدر په مقام ختم کړو ستا دین به ختم شي او خبره به خلاصه شي. او دونه دا لاسونه مبارک اوچت کړه چې دا څادر ترې نه پرېوته. حضرت ابوبکر صدیق راغی او څادر یې راواخیسته او جناب رسول الله ته په ولو باندې واچو او ورته ویل چې الحت علی ربک، ته په خدای دونه زور لګې، ستا سره چې کوم وعدې د الله دی ولې تا سره الله رښتیني کړي نه دي او تاسو به رښتیا کوي نه. خلک وایي چې دا ولې د حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم د حوصلې نه د ابوبکر حوصله ګینې اوچته وه؟ نه، د خبره د ذمهدارۍ وه چې د ګټې او تاوان نسبت چاته کېږي خوب هغې له سړي له نه ورځي. بیا چې د ګټې او د نسبت تاوان چاته نه کېږي هغه له ډېر خوبونه ورځي. ټول علي صاحب وایي موږ خوبونه کول په دغه شپه د الله رحمت و، خو جناب رسول الله دقسې الله ته ولاړو او ژړاګانې کولې او ویل چې الله دا یو موټی خلک دا کامیاب کا، که نه ستا نوم به بیا څوک په ځمکه باندې وانلي. نو دې وخت کې صحابه کرامو سره چې مشوره کوي نو صحابه ورته وایي چې یاره جي موږ د جنګ دپاره تیاری نه دی کړی، ځکه چې په ټول فودای کې 313 کسانو کې د یو کس دو سره چې کوم دی نو اس او د شمار یو څو تورې وي، د شمار ځکه چې دوی د قافلې د نیولو دپاره راغلي. نو صحابه ورته وایي چې د الله پیغمبره دا قافله به ښایي په دې به ورشو. هغه ورته وایي چې نه، قافله زموږ د لاسه ووته او دا ابو جهل دی او سره د پوځ نه راغی، دې باندې به په ورکړل. نو دا خبره دا ګربه ګرمایي او دا خبره په صحابو کې ډېرو خلکو ته بده لګېدله. نو الله رب العزت پیغمبر ته وایي څنګه چې ته د کور نه راوتلی او دا بعضې کسانو دا خبره خوښه نه ګڼله، دقسې څنګه دغسې چې اوس په دې غنیمتونو کې دا جګړه راغله او دا خلک دې باندې نه راضي کېږي، لکه څرنګې چې ته د کور نه راوتلی
او د قافلې د نیولو دپاره او تا به ورته ویلې چې قافله لاړله او دوی ویل چې نه جي په دې قافله باندې به ورځو کما اخرجک ربک د دې وجې نه دا کافي تشبیهي مشبه غواړي مخکې نو وایي کما اخرجک ربک څنګه چې رایستلی دی تعالی را ستا رب د کور ستانه بالحق په رښتیا سره وان فریقا من المؤمنین لکارهون او یقینا وایو ډله د مؤمنانو نه بدا ګڼونکي ډېر لره یجادلونک فی الحق جګړه کوي تاسو پیغمبره په حق کې بعد ما تبینا پس دا غینا چې دې ته حق واضح شو چې ابو سفیان د منځه ووته قافله لاړه خلاصه شوه او فوج مخې له راغی کانما یساقون الی الموت گویا کې ته به وایې چې دا چلولی شي مرګ ته وهم ینظرون او دوی ورته ګوري داسې بد ګڼي د خبرې لره لکه دوی چې وایي یو سړی مرګ ته رواني او د مرګ اسباب دې ورسره اخیستي چاړه او تبرګی دې ورسره اخیستي چې په دې دې وړوکی کوم او په دې دې حلالوم او روان کړی داسې په داسې طریقه باندې دوی روان وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين هغه وخت یاد کوي چې واده وکړه الله تاسو سره د یو د دوو ډلو نه تاسو له یو د طایفین نه به در کوم یا عیر او یا نفیر عیر قافله ده او نفیر فوج دی دې دواړو کې به تاسو له یوه در کوم انها لکم دا یو د دې دواړو نه دا به ستاسو په لاس کې راځي وتودون ان غیر ذات الشوکة تكون لكم او تاسو محبوبه ګڼله چې شي غیر وسلې والا تكون لكم ستاسو لپاره تاسو دا د دې خبرې انتخاب کو تاسو دا خبره خوښوله چې د کومې سره وسله نشته دقرې زمونږ شي چې هغه عیر دی هغه قافله ده شوکه اصل کې غني ته وایي او شوکه وسلې ته اوس ویلې کېږي او شوکه په حقیقت کې د وسلې هغه تیروالي ته ویلې کېږي نو ذات الشوکه فوج دی او غیر ذات الشوکه دا قافله ده ويريد الله ان يحق الحق الله اراده کوي چې ظاهر کی حق لرا بکلماته په خپلو کلمو ويقطع دابر الكافرین او کټ کی بنیاد د کافرانو الله دا غواړي چې کلمه حق بلند شي او د هغې کلمه بلندۍ ته چې څوک نه پرېږدي هغه خلک د منځه ویسي چې هغه کفار دي د هغې بېخکني الله تعالی وکړي لیحق الحق دې دپاره چې ثابت شي حق ویبطل الباطل او ظاهر شي بطلان د باطل د بت پرستۍ ولو کرح المجرمون اگر چې بده به ګڼي دې لره نافرمان خلکو د اسلام غلبه او د کفر زوال اگر چې به مجرمان قسم خلق بد ګڼي خو الله هغه څه کوي چې د هغه اراده وي استستغیثون ربکم کله چې تاسو پر یاد رسي کول خپل رب ته ټوله شپه ولاړ دی او وی د لاسونه مبارکې داسې د اسمان ته اوچت کړي دي حتی چې کس صدر مبارک ته نه شاته پرېوت داسې استستغیثون ربکم او چې تاسو پر یاد رسي کول خپل رب ته فاستجاب لكم قبول یو ستاسو لپاره په دې خبره باندې الله د پیغمبر تسلی لپاره دا خبر راولېږله چې انی ممدکم بألف من الملائکة مردفین یقینا زه امداد کوونکی یم ستاسو په زرو باندې د فرشتو مردفین یو بل پسې راتلونکي فرشتې دا هغه خوشخبري وه چې نبی علیہ السلام ته الله تعالی واوروله او تسلی ورکړه چې پیغمبره ته ولې تسلی کې ته وایې هغې 1000 دي او زما ملګري 313 دي 1000 فرشتې به راولېږم او په هېڅ جنګ کې وایي فرشتو لاس نه دی اچولی د کافر سره سوا د جنګ بدر نه چې په دې کې باقاعده فرشتې جنګېدلي دي ښي طرف د فوج باندې حضرت جبریل سره 500 ملائکو نه او په ګس طرف باندې حضرت میکائیل او د هغه سره چې کوم دی 500 فرشتې د هغه سره اوس به راشي چې کله ابلیس دا اورېده که نه ابلیس خو کفار را روان کړي لاس په لاس ورسره روانو
زه ستاسو لا پناه در کومه او زه ستاسو ملګری یم. خو چې څنګه دا جبري علیه السلام ولیده او دې خو یې بل ولیده او فرشتې ولیدلې، نو کفارو خو نه لیدل که نه، بس لاس یې ترې راټکو په شا په منډه کړه. سوره آل عمران کې تیر شوي چې 3000 وعده شوې وه او دلته 1000 مردفین راغلي. نو دې کې دغه وایي په مفسرین دې کې هېڅ تدافع نشته، د 3000 وعده هم ده او د 1000 وعده هم. 1000 فرشتې خو راغلې وي او د 3000 هغه دا وه چې د یو کافر په باره کې قرص په نوم باندې یو کافر د هغه په باره کې خبر راورسېد د محاذ ته چې هغه د ډېر لوی پوج سره د کفارو د قریشو د کفارو مرستې له را روان دي. نو الله تعالی وویل که قرص او د قرص پوج راځي او د قرص قوم راځي نو زه به 3000 فرشتې نورې راولېږم. په دې کې خو تدافع نشته. ځکه وایي وما جعله الله نه دی ګرځولی الله دا امداد د فرشتو الا بشرا مگر دا زیری دی ستاسو دپاره ولتطمئن به قلوبکم او دې دپاره چې اطمینان او چین حاصل کی په دې باندې زړونه ستاسو. که نه د فرشتو رالېږلو ته حاجت نشته، الله په کلمې کن باندې ټول کارونه کولی شي. وما النصر الا من عند الله نه دی امداد په حقیقت کې مگر فقط د جانب د الله نه دی، په فرشتو به هم کار نه کېږي. خدا ستاسو د زیری او ستاسو د زړه د ټیکاو دپاره مې فرشتې راولېږلې. ان الله عزیز حکیم یقینا الله زورور حکمت والا دی. اذ یغشیکم النعاس امنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. علی رضی اللہ عنہ فرمایل په دې شپه باندې موږ ټول خوب کوو. دا 313 ملګري سوا د جناب محمد رسول الله نه چې هغې الله ته ولاړو او الله تعالی ته زاریګانې کولې. په داسې وخت کې خوب راتله دا د الله ډېر لویه مهرباني چې دشمن په څونه زور کې دی او ته په څومره کم تعداد کې دی، تعداد کم دی، تیارې د جهاد دپاره نشته، ساز و سامان او وسلې نشته، په تش لاس باندې جنګېدل دي. او دومره الله تعالی په صحابو باندې هغه رحمتونه نازل کړه چې خوبونه کوي دي. هغه وخت چې پټ کو تاسو لره په پرکاله یو خوب امنة منه دا امنو د جانب د الله نه تاسو باندې د اسمان نه اوبو لره. دوی داسې چلو شو چې د بدر دا خوړګۍ ده، دا ما ولیدله په خپله. نو دا کوم ځای چې قرآن یادوي بالعدوة الدنیا دی بالعدوة الدنیا ته ورغلی یم زه پوهېږئ په دې باندې. دا مدینې طرف ته چې د دې خوړ کومه جۍ ده نو د دې جنګ هغه نقشه وروسته بیا د قرآن پیش کړې ده چې کومه جۍ د دې خوړ دا مدینې ته سلمه وه، دا پاتې وه. قریش چې څنګه د مکې نه رالل نو چې د دې خوړ پورې غاړه چې هغه پخه ځمکه وه او کلکه ځمکه وه اقا هغې ونیولو پای کې اوبه مې وې. نو د قریشو پوجو په هغه جای باندې چې کومه مکې ته سلمه وه په هغه جای باندې دیره شو. هغه خاورم وه، مضبوطم وه او په هغې کې اوبه مې وې. اوس صحابه کرام مجبورن چې د مدینې د طرفه ورلل نو چې د مدینې طرف ته کومه جای او کوم کمر سلمه دی هغې باندې دوی دیره شو. هغه د شګې دی، هلته اوبه هم نشته. قدرتي دوی چې شپه وکړله په اکثرو ملګرو باندې اودسونه هم واورېدل. شیطان پکې دا خبره دا لمسه وکړله چې تاسو په داسې حالت کې چې تاسو سره اوبه نه وي
او تاسو په دې جنابتونه باندې اولیدلی دي او په دې حالت کې تاسو موضوعونه کوي او د الله پیغمبر په مونږ کې موجودي، څنګه به مونږه کامیاب شو؟ بیا څنګه به کامیابی راشي؟ شیطان داسې وهمونه خواره کړو. نو الله رب العزت د هغې د دفاع دپاره وینزل علیکم من السماء ماء، نازل کو الله په تاسو باندې د اسمان نه اوبه. یو زبردست باران وشو په دې شپه باندې، باران وشو دې خوړ باندې اوبه وبهېدلې او ځای په ځای ډنډونه ساز شو، اوبه هم ډېرې شوې. دوی چې تمام خپل لوښي ډک کړه، غسلونه یې وکړه او شګه هم کلکه شوه، ځکه چې په شګه باران وشي نو بیا پکې خپه شاته نه خوېږي. دا خو مخکې دوی ویل چې موږ مخکې په کفارو ورځو موږ شاته خوېږو، نو دا خوېدلو هغه خبره هم ختمه شوله. لیطهرکم به، دې دپاره چې پاک کي تاسو په ذریعه د دې اوبو باندې، ویذهب عنکم رجز الشیطان، او لرې کي تاسو نه هغه ګنده خیالات د شیطان چې تاسو ته وړاندې کول چې په دې حالت کې به تاسو کامیابي حاصله کوي، چې تاسو په دې حالت کې یئ. او ولیربط علی قلوبکم، دې لپاره چې کلکوالی راولي الله ستاسو پړونو باندې، ویثبت به الاقدام، او کلک کی په ذریعه د دې اوبو باندې ستاسو قدمونه. ځکه چې په شګه باندې ته شګه کې ته ځې نو ته به مخکې ځې او قدمونه به دې شاته ځي. هغه مشهوره کیسه راکړې تاسو په دې سکولونو کې هلکان دا کوي چې هلک ته استاد ویل چې ته څنګه دې ناوخته کړه، هغه ویل زه راتله به نو ویل بس ما به چې خوی ښودله خوا به مې شاته تللی راسې که نه. نو دا هغه خبره ده چې په شګه کې ته ځې نو شاته به دا کېږي. نو شګه باندې الله باران وکړو کلکه شوه بس. اذ یوحي ربک الی الملائکة، هغه وخت چې وحی وکړله رب ستا فرشتو ته چې انی معکم، اے فرشتو زه در سره یم. فثبتوا الذین آمنوا، کلک کوي هغه کسان لره چې ایماندار دي، د هغې مټې کلکې کوي، د هغې زړونه کلک کوي. سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب، زردا چې وابچو ما پړونو دا کسانو کې چې کافران دي یرې لرا، د کافرانو لونو کې به یره واچوم او داسې به تاسو نه ویرومه. او ستاسو کار به رایي چې فضربو فوق الاعناق، وهئ دوی لره پورته په سټونو باندې، د سټونو نه پورته صحیح سري. دا کپرۍ وله ماتې کوي، کپرۍ دا د شرک او د کوپر ډکې کپرۍ دي، نه ماتې کوي، د کې هېڅ خیر نشته. او وضربو منهم کل بنان، ووهئ دوی نه هره ګوته، یعنې ګوته په ګوته باندې ووهئ او دا ګوتې ته پرې کوي، دا ګوتې چې تورې در باندې توره او نیزه او لینده دا به په لاس کې نه نیسي، دا ګوتې ته پرې کوي، دا ګوتې. دا ولې دا کلک حکم الله وکړو چې د کافرانو دا سرونه مات کوي او د کافرانو دا ګوتې پرې کوي. ذالک دا عذاب په سبب د دې چې بأنهم شاقوا الله ورسوله، دوی مخالفت کړی دی د الله او د رسوله. ومن یشاقق الله ورسوله، څوک چې مخالفت وکړي د الله او د رسوله، فإن الله شدید العقاب، یقینا الله سخت عذاب ورکوونکی، څه قدر سخت عذابونه الله ورکوي. ذالکم تاسو ته وایم دا چې دی فذوقوه وسکئ دې لره، وان للکافرین عذاب النار، او یقینا د کافرانو دپاره عذاب د اور دی. اوس الله رب العزت شپږ اعلانات کوي، شپږ نداءات دي او دا د مؤمن په نوم باندې دي، او په هره ندا کې ځان له حکم مؤمنانو ته ورکړی دی. دا ډېره اوله جګړه ده او شمار ډېر کم دی، وسلې ډېرې کمې دي، دشمن په ډېر زور کې دی. دا بله خبره ده چې الله رب العزت مؤمنانو ته کم ښکاره کړي دي. یو صحابي بل ته وایي، ملګري ته وایي یو 100 کسه به دا کفار، هغوی 1000 کسان دي، یو 100 کسه به وي. هغوی زما داسې خیال یو 100 به وي، نو موږ خو 300 تېرې دي 100 دي. نو دا الله لومبۍ ندا ده، یا ایها الذین آمنوا، اے ایمان والو، اذا لقیتم الذین کفروا زحفا، اے ایمان والو کله چې ملاویږئ د کافرانو سره زحفن په داسې حالت کې چې تاسو زاحفینا، چې تاسو هغې مجتمع یئ،
زحف اصل کې د زحف خپله معنا دا وړوکې چې تاله لا ګرځېدی نه شي او پر ځمکه باندې په کناټو باندې راخوېږي دا د دیر دا خلک ورته تولاندي وایي پوهېږئ ورته او دلته ورته موږ خپوړي وایو خپوړي نو زحف اصل کې خپوړو ته وایي او دا چې ډېر لوی پوجي او ډېره لوی اجتماعي او دا روان یو ته به وې ته به وایې ګینې دا داسې کېږي داسې کېږي ته وایې ګینې داسې په تولاندې باندې او په خپوړو باندې را روان دي نو دې وجې د زحفن معنا مجتمعین ترجمه کوي په داسې حالت کې چې تاسو کفار هغیم غټ جماعت دی او تاسو جماعت د جماعت سره مخامخ شي نو فلا تولوهم الادبار نه باړوئ کافرانو ته شا دا لومبی حکم د الله چې په میدان جهاد کې کفارو سره مخامخ ودرېږي نو شا کول نشته بیا به شا کوي نه دو صورتونه مستثنا دي دوه او هغه دو صورتونه دا دي چې ته په دې مورچه کې ځان له پاتې شوې ملګري درنه شهیدان شو او شاته ستا یو محکمه او مضبوطه مورچه شته بله نو ته دا مورچه پرېښودی شي او هغې مورچې ته ځان ورسوه چې پای کې ستا نور ملګري هم دي او هغه تاسو کلکولی شئ دا مستثنا دی یو صورت دا دویم صورت دا چې دا کافر لګیا دی هسې دا کالتوس ته نه خرابوي او دا آلات د جهاد د له هسې پوچ کوي نو داسې چلو که چې دا ځای پرېږده داسې منډه که نو دی به درپسې راپاسي دی خو مورچه کې دننه ناست دی که نه نو دی به راپاسي بسونو شي او ډز به ترې وباسي دا دویم صورت مستثنا دی دو صورتونو کې ته په میدان جهاد کې شا کولی شي په دې دوو غرضونو باندې او دې نه علاوه چې چا شا کړله انتهایي سخت عذاب دی د هغې ځکه وایي فلا تولوهم الادبار ومن یولیهم یومئذ دبره چا چې واړوله کفارو ته په دې ورځ د میدان جنګ باندې دبره خپله شا نو بس دی غرق دی دوه استثناګانې دي الا متحریا لقتالنا مگر که دی واپس کېدونکې جګړې ته وي څنګه کافر ناست دی او وسله د تا نه خرابوي کالتوس خرابوي ته منډه کا نو دی به راپاسي درپسې چې راپاسي ورسون شو بس ویوله یوه او متحیزا الی فئتنا یا هغه سړی چې هغه ځای نیونکی یو بل جماعت کلک ته دې مورچه کې ته ځان له پاتې شولې او شاته مورچه کې ستا نور ملګري ناست دي به دا مورچه پرېږده منډه که راشه هغې سره هلته کښېنه دا مستثنا دي د دې نه علاوه که یو سړي په دې ورځ باندې کافرو ته شا واړوله فقد باء بغضب من الله دی پس دی واپس شو په لویه غصه د الله کې ومأواه جهنم د ګورې ځای جهنم دی د دې وجې نه دا عرب نه دي دا عرب دا به په دې جهاد افغانستان کې داسې به ور روان لکه دا غشي روان دی داسې او یو بلوېده او ور روان بو یو بلوېده ور روان بو او داسې په منډه به روانو او دا ویل نه چې را ملګری مخکې ولګې دا څه چلو شو او حتی چې ووختل په هغه باندې په دې روسیانو او خلقیانو باندې به ور وختل د پاسه او ځان بیا ورسوه مورچې ته بې شماره به شهیدان شو داسې پروا به نه وه قرآن د هغې مخې ته و چې قرآن اجازت بلکل نه یې ورکړی ورځې مرې بس مړ شه که نه څه چلو شو د دې نه ښه مرګ به تا ته بل کوم ځای کې میلاو شي چې موت شهادت دی ده وایي ومأواه جهنم زید د جهنم دی و بئس المصیر ډېر بد ځای د راتلو دی جهنم اوس هلکانو ویلي دا منګه وویشتل منګه وجلي دا قریش نه دي دا منګه مړ کړو نو دا دغه نه دی دا زمونږ حق دی دا غنیمت مشرانو ویلې مړه مونږ شاته ناست ستاسو مونږ ستاسو دفاع ستاسو مونږ کوله که تاسو لږ غوندې خپې ښویدلې وي نو مونږ ته هم نه رامنډې کولې
مونږ تاسو لپاره دفاع نه کوله بیا؟ نو مشران دا وایي کشران دا وایي. نبی صلی الله علیه وسلم یو موټی شګې راواخیستې او داسې د کفارو د فوج طرف ته ور وشیندلې او ویل شاهت الوجوه، بدنما دي شي دا مردار مخونه، د کفارو دا مردار مخونه بدنما شي. هغه شګې د هر کافر سترګو ته ورسېدې، هغې سترګې مګلې او مجاهدین پې اړم شو. ویې وایه نو پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم شګه شیندلې وه، نو ټولو ته الله خبره کوي فلم تقتلوهما، دا قریش تاسو نه دي وجلي، دا صنادید قریش تاسو نه دي وجلي. نو چا وجلي دي؟ ولکن الله قتلهم، الله وجلي دي. او تا چې په کوم وخت کې هغه یو موټی شګه ایشتله، وما رمیت اذ رمیت، وما رمیت ظاهرا، کله چې تا په ظاهر کې دا موټی ایشته، اذ رمیت کله چې تا، وما رمیت تا دا شګې رسولی نه دي کله چې تا په ظاهر کې ایشتل کول، ولکن الله رما، لیکن دا الله تعالی ایشتلی دي. یعنې ستا دا د یو موټی شګې د کفارو تمامو سترګو ته رسول دا الله کړي، دا الله وایي ما کړي دي. او دا څه لپاره؟ وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا، دې لپاره چې ازمایل شي، دې لپاره چې ازمایي الله مؤمنانو له د خپل طرف نه په ازمایلو ښایستو باندې. بلا ازمایلو ته وایي حسنه مصدر. ان الله سمیع علیم، یقینا الله اوریدونکی رسا پوه دی په نیتونو د هر چا باندې. ذالکم تاسو ته وایم خبروم دقسې ده، وان الله موهن کید الکافرین، یقینا الله رستونکی دی، ختمونکی دی چلونو تدبیرونو د کافرانو لرا. د کافرو چلونه الله ختموي، خو کله که په مؤمن کې زغی زغ، او که مؤمن کې زغ نه وي بیا به څه؟ ان تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وان تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. ابو جهل را پاسې د په دې شپه باندې او الله ته دعا کوي، وکې ده تاسو ویل چې ګینې ابو جهل را روانو نو هغه ځان ته کافر ویو، هغه ځان ته کافر نه ویو. خو داسې دعا کوي چې ای الله په ما او په دې سړي کې چې کوم ډېر لوی ابجر دی، ډېر لوی فاجر فاسق دی، او کوم یو په ما او په ده کې ډېر کټ کوونکی د خپلولو دی، اللهم احنه اليوم، خدایه دا نن هلاک کړي هغه کس، که زه یم او که دی. ډېر ابجر څوک خو ابو جهل په خپله وکړه، او ډېر کټ کوونکی د رحیمونو دی نه و چې په دومره علو تکبر کې دی دا فوج را روان کړی او دی راته او ابو سفیان ورته جواب ولیکه چې زه خلاص شوم، مکې ته را قابو شوی ما، واپس کېږه، فوج واپس کا. ویل نه دا چېرته کېږي، موږ به ځو د بدر په مقام باندې، اول ته به دیره کېږو او خلکو له به موږ اوښې حلالو، په هغه به پې خورو، او ډمې به په موږ ډمې به موږ لوبې وی په موږ باندې، او ګډېږي به راته، او شرابونه به موږ څکو، چې سبا له بیا زموږ قافلو ته څوک په لارو کې نه کېږي. دا علما لیکي و چې د ډمو د ګډا په ځای باندې او د لوبو په ځای باندې په خپلو ښځو وژړل، او د شرابو د
د جامونو د ګیلاسونو په ځای صحابه پې چې کوم دی نو د مرګ ګیلاسونه اسکل او په دې طریقه باندې الله تعالی ذلیل کړ دا دعا هغه په خپله کړې نو الله تعالی فرمایي وان تستفتحوا که تاسو طلب د فتح او د نصرت کوئ لکه ابو جهل دا دعا کوي چې اللهم احنه اليوم خدای په ما او په ده کې چې کوم ډېر لوی پاجر دی او ډېر لوی قاطع رحیم او خپلولۍ کټ کوونکی دی نن یې هلاک کړي نو الله وایي سوال دې قبول شو یو ابو جهل هلاک ان تستفتحوا پوهېږئ دې قرآن ته نو اوس په پوهېږئ لاندې ان تستفتحوا که تاسو طلب د فتح او د نصرت کوئ دعاګانې کوئ لکه ابو جهل چې لګیا و نو فقد جاءکم الفتح یقینا تاسو ته کامیابي راله وان تنتهوا تا که قلاریږئ تاسو د مخالفت د اسلام نه په وخت ګوره بیا هم الله رب العزت څومره رحیم ذات دی چې ابو جهل دې ته هم بیا وایي که تاسو واپس کېږئ او قلاریږئ د مقابلې د اسلام نه په هو خیر لکم دا ستاسو دپاره ډېره غوره ده وان تعودو که تاسو بیا د پیغمبر مقابلې ته واپس کېږئ ای قریشو نعود موږ د پیغمبر خدا مرستې ته بیا دوباره واپس کېږو ولن تغني عنکم فئتکم شیئا هیڅ چرې به دفع نه کړي تاسو نه ستاسو ډله څه ولو کثرت اگر که ستاسو دا ډله د کفارو ولې ډېره نه وان الله مع المؤمنین یقینا الله دا معی دی د مؤمنانو سره بالنصره په امداد په لحاظ سره او بل نداد دویم دارا یا ایها الذین آمنوا ایمان ولو اطیعوا الله ما اطیعوا ورسوله امنی د الله او د رسول خبره امنی اے مؤمنانو د الله او د رسول خبره امنی ولا تولوا عنه ما وړئ د الله نه وانتم تسمعون او حال دا دی چې تاسو اورئ درسونه اورئ لګیا یئ ولا تکونوا کالذین قالوا مکیږئ په شان دا کسانو باندې قالو چې وایي سمعنا موږ واورېده وهم لا یسمعون او حال دا دی چې دوی نه یې اورېدلي وایي موږ خبره اورېدلې ده او نه یې اورېدلي اورېدل د قبول اورېدل خو دې ته وایي چې ویې مني ان شر الدواب عند الله الصم البكم الذي لا يعقلون یقینا ډېر ناکار د زنده سرونه دواب جمع دابتون ده او دابه ما یدب علی الارض ته وایي چې پر ځمکه باندې یو شی ځي هغې ته دابه ویلی کېږي ان شر الدواب یقینا ډېر ناکاره ده زنده سرونه په نزد د الله باندې الصم هغه کسان دي چې هغه کاڼه دي د حق نه البکمو ګونګیان دي د حق نه الذین کسان لا یعقلون چې نه پوهېږي دا یو ډله وه په دې کفارو کې چې هغوی به ویلې موږ د محمد صلی الله علیه وسلم د خبرو نه موږ کاڼه او موږ ګونګیان نه پې خولې خوځوو نه اورو ولو علم الله فیهم خیرا که واقف الله په دوی کې د خیر چې په دې خلکو کې د خیر ځای شته لاسمعهم دوی ته به یې اورول کړي وي اورول د قبول اورول خو کوي خو اورول د قبول بیا ورته کړي وي یعنې داسې به یې پې اورولې وه چې الله به په دوی باندې منلې به م وه او ولو اسمعهم او که نه دوی ته الله هسې اورول کړی وی اورول د قبول نه نو لتولو دوی به بیا مخ اړاو او اعراض به یې کو وهم معرضون ځکه چې دا یو قوم دی عادت اعراض دی همیشه د حق خبرې نه دوی مخ اړولی دی او درې منې دا ده یا ایها الذین آمنوا استجیبوا لله وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم اے ایمان والو قبول کوي تاسو د الله خبره ومنئ د الله او د الله د رسولو اذا دعاکم کله چې تاسو راوبلي لما هغې خبرې ته یحییکم چې تاسو ژوندي کوي یعنی تاسو کې حیات پیدا کوي چې هغه د دین خبره ده او هغه د شریعت خبره ده واعلموا ان الله يحول بين المرء وقلبه وشي یقینا الله پرده کیږي په میند سړي او د هغه د زړه کې یعنی الله رب العزت
د انسان او د هغه د زړه د ارادو او د خواهشاتو په دې منځ کې پرده کېږي او هغه څټ کي او وشلېږي او دې سر ته ونه رسوي. وانه الیه تحشرون، وانه او شان دا دی خالص دی الله ته ستاسو د ټول به راجمع کېدی شئ. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا ان الله شدید العقاب. اللہ فرمائی واتقوا فتنة، داغ عذاب دا اللہ نہ یریږئ، لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، چې نه برسیږي هغه کسان ته چې ظالمان دي ستاسو نه فقط، خاصه معنی فقط، بلکې چې راشي نو ظالم او غیر ظالم دواړه به پکې لو کی، دواړه به پکې لو کی. د خدای د هغې عذاب نه ویریږئ چې هغه به خالص په تاسو کې ظالمانو ته نه رسیږي، بلکې ظالم او غیر ظالم به دواړه پکې لو کی. ظالم ځکه لو کیږي چې ظالم ظالم دی، او غیر ظالم ځکه لو کیږي چې دی چپ او ساکت دی، دی امر بالمعروف او نهی عن المنکر نه کوي، او بیا به هر یو په خپل خپل نیت باندې قیامت کې راپاسي. دی وجې نه حدیث کې پیغمبر خدا فرمایي دي ان الناس اذا رأوا الظالم، خلق چې کله ظالم اوویني، ان الناس اذا رأوا الظالم، کله چې خلق ظالم اوویني ولم یأخذوا علی یدیه، او د ده د لاسونه نه نیسي، دا معاشره راپارسي او د ظالم لاسونه ونه نیسي د ظلم نه، نو یوشک ان یعمهم الله بعذاب منه او عقاب، ډیره قریبه ده چې الله به یو عام عذاب راولي او دا لوانده او وش دواړه پکې اوسېږي. الله دا صفا حدیث دی، دا د دې دغه باندې محدثین مفسرینو ذکر کړی دی او دا حدیثو کتابونو که مونږ طالبانو ته ویلی دی. واعلموا ان الله شدید العقاب، پوه شئ یقینا الله سخت عذاب ورکوونکی دی. واذکروا اذ انتم قلیل مستضعفون فی الارض، یاد کئ هغه وخت چې وئ تاسو لږه مستضعفون کمزوري وئ په ځمکه کې، تخافون ان یتخطفکم الناس، هغه وخت یاد کئ مؤمنانو چې تاسو لږ وئ او کمزوري وئ په ځمکې د مکې کې، تخافون یریدئ ان یتخطفکم الناس چې او به تختی تاسو لره خلک، اندا کفار به تاسو د خپل علاقې نه اوزغلی او لرې به م کي. فآواکم زی دله درکه، مدینه کې دله زی درکه. وایدکم بنصره، او تایید یې وکړه ستاسو په خپل امداد باندې. ورزقکم من الطیبات، او روزي درکه تاسو له د پاکو رزقونو نه، غنیمتونه یې دله جایز کړه. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زمانې نه مخکې غنیمت چې به پیغمبرانو راټول کو نو اسمانی اور به راغی او به اوچت کو. د بل هیچا دپاره پیغمبر خدا حدیث کې فرمایلی دي غنیمت نه جایز شوی دی، ما دپاره جایز شوی دی، او زما روزي الله تعالی زما د دې نیزې پرې سوري کې ما دپاره مقرر کړی ده. ورزقکم من الطیبات لعلکم تشکرون، دې دپاره چې تاسو الله د نعمتونو قدر وکئ. یا ایها الذین آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا اماناتکم وانتم تعلمون. کله چې بنو قریظه غداری وکړه، نبی علیہ السلام بنو قریظه سره لوزنامه کړې وه چې کله مدینې منورې ته راغی چې ګورې ما پسې کوم دشمن راشي ملګرتیا بیا نه کوئ، تا پسې چې په کوم دشمن راشي زه بیا ملګرتیا نه کوم. دا زمونږ او ستاسو لوزنامه شوه. په بدر کې بنو قریظه د پیغمبر خدا مرسته د مشرکانو مرسته وکړه، وسلې وله ولېږلې. نبی علیہ السلام راوغوښتل ویل دا تاسو څه وکړه؟ ویل خطا شو جي، خطا شو.
تیر وو موږ تا سره دوباره معاهده تازه کوو دوباره ورسره معاهده تازه کړه چې کله په دریم کال باندې بلکې په څلورم کال باندې په جنگ احزاب کې او په جنگ خندق کې دوباره بنو قریظه غداری وکړه او کله هغه فوجونه الله د کفارو د باد سبا په ذریعه باندې اوس غلول میاش بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام کور ته راغی صحابه رالل او جامع مامې بدل کړي جبریل راغی پر یې سره ګردونه دي یا رسول الله تاسو جامې بدلې کړي جنگي جامې جهادي وسلې تاسو ایښي دي ویل چې خو موږ خو ایښي دي ویل زه خو اوس د قوم نه واپس شو ما قریشیان اوس ورسول خپلو ځایونو ته او نبي علیه السلام ویل اوس آډر دی ویل دا آډر دی چې د بنو قریظه ته ورځئ بس نبی علیه السلام اعلان وکړو چې بنو قریظه ته د مازدیګر د مانځه نه مخکې به ځان رسوئ مونځ به بنو قریظه کې کوو نبی علیه السلام روان شو ملګري بعضې ملګرو په لاره باندې مونځ وکړو بعضې بنو قریظه ته ورسو مطلب د نبی علیه السلام جلتی وه چې جلتی باندې لاړ شو بس هغې یې راګیر کړه چې راګیر یې کړه په دې بنو قریظه قلاګانو کې قلابند شو چې قلابند شو هغې داسې وکړه چې راکوشئ نه راکوزېدل بیا د سعد رضی الله تعالی عنه په محاکمه باندې ویل موږ راکوشو سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنه د دې په حکم باندې به موږ راکوشو دا راګي د جاهلیت په زمانه کې ډلېزو نو بنو قریظه ویل چې ابو لبابا موږ لږ راولېږه موږ راغه سره مشوره کوي ابو لبابا رضی الله تعالی عنه یو مرګره دی هغه راغی دوی ورته قلاګان نه ویلي ویل څنګه چلو کو د سعد په فیصله درکو شو څنګه چللی نو زه ورته دا چلو نور هېڅ نه صرف دا چلو چې که د سعد په فیصله راکو شوی نو حلالۍ به دا خو ابو لبابا رضی الله عنه فرمایي و چې زما خپې د ذهن اوچتې شوې نه وي چې زه په خپله زړه کې پرې پوه شوم چې ما الله او رسول سره خیانت وکړ ما الله او رسول سره خیانت وکړ چې ما د الله او د رسول راز چې کوم دی کفارو ته وښوده حالانکې هغه په هغې باندې دغه نه شو ابو لبابا دونه خفه شو او راغې او ځان یې وتاړه په خپله باندې چې هغې پورې به دغه دا زه آرام ونه کړمه چې زه خدای پاک معاف کړی یم او الله تعالی ته ډېرې زارۍ وکړې پیغمبر خان له دعا وغوښتله او الله تعالی دې نه دا پته ولګېدله چې د مسلمانانو رازونه کفارو ته رسول دا د الله او د رسول او د امت مسلمه سره خیانت دی دې وجې نه ستاسو وزیر اعظم چې او ستاسو صدر قسم وله ورکوي په الله باندې چې ته به د ملک رازونه دا به نه پاش کوي خو موږ چا له په الله او په رسول قسم ورکوو الله او رسول پېژني دا زموږ دا ایټم بم دا کیسه په لندن کې او په امریکا کې چا وکړله زمونږ د هغه زمانې یو وزیر اعظم وه او د هغې وه د هغې مور وه د هغې هلته وکړه که نه دین هم موږ خبر نه یو موږ قرآن دی هم نه دی زده کړی چې د مؤمنانو د جماعت مسلمه د مسلمانانو رازونه کفارو ته ښودل دا د الله او رسول سره خیانت دی دا د امت مسلمه سره خیانت دی دا خیانت زموږ د لاسه کېږي لګیا دی
ځکه چې موږ خو اوسه پورې د اسلام دپاره قدم کېنښودو، موږ خو ټول عمر د خلکو د مخکې کولو وروستو کولو کوششونه وکړو چې دا مخکې کوو دا وروستو که دا موړ شي دا لرې که اوس بل راوله چې د قوم د وینه باندې هغه ډک شي دا لرې که بیا بل راوله به دقه بدلول کوو موږ شپه ورځ لګېږو بس هسې څه توره خو موږ ونه کړه چې دا ملک د کوم قانون دپاره ساز شوی موږ کړی نو ځکه الله وفرمایل یا ایها الذین آمنوا لا تخونوا الله ای ایمان والو خیانتګري مه کوئ د الله سره والرسول او خیانتګري مه کوئ د رسول سره وتخونوا اماناتکم ولا تخونوا اماناتکم او خیانتګري مه کوئ په خپلو امانتونو کې هم وانتم تعلمون تاسو ښه پوهېږئ چې دا څومره لویه ګناه ده واعلموا انما اموالکم واولادکم فتنه وشی مومنانو چې خامخا ستاسو مالونه او ستاسو بچي فتنتون دا ازمایش او امتحان دی تاله خدای مال درکړی دا ته په ازمایش کې شوي تاله بچي درکړي دا ته په ازمایش کې شوي د مال ازمایش دا دی چې دا مال ته د الله په رضا کې لګې او د الله د دین د ترقۍ دپاره لګې د مسلمان قوم د فلاح او بهبود دپاره لګې او که نه دا ته د دین د زوال دپاره او د مؤمن قوم له د ضرر رسول دپاره لګې ته او بچي دله درکړي الله ګوري ستا ازمایش کوي چې ته د دې بچو تربیت په اسلامي طریقه باندې کوي